دام شومان ما ترى قن شوي دي او خيم درتا غوري راتي غورا خدا دي تا غوري طول دي خا غوري ايسي كرو كيا ديك ريو ها تشا غوري كيني دار شو مالاندي دغه دي كيم تخت تكون او بيام دول دم كوي مينا والو ميم غم تا كشان واړو واړو کولي لو بيام ام کولي کله وم سوکول کله وم چیندرو کولا کله وم يغه سوورت ويغه ايتي دنده ورته ويغه وم کول هغه باډيو چې خي دي پتنګ هغه وم دغه کول اوري ميم غم پر کولي ډيري لو بي کړي دي اوس بس اوس غټي شو والله کوس لو بي وکو او کو نوز غټی شو کنه دا مې شهرانو خبره بس ته اوس غټی شو وعده کوي مې بخاون سره لوبې کوي یار خو یې لکه تا ماته ګولونه ویشتل او بیا راته کنځلې کوي اوس دا څنګه خبره ده زه به بس میوټ کړم ځه رکشه کینه پارم آو لوبی آو کرا دا کم زیده یار دا بس یو زیده کنه یارا گوڈ مورننگ ٹو دلتا بده شی سٹیم دی یولس بجی دی 11:14 سا وعلیکم سلام ست اللہ گل لالا آئی لب یو زویا آئی لب یو ٹو منر جی اللہ دی پالاس را کا بیا دمرا مینا در کم چی دنیا بچی خیرانا وای ماشاءالله ستا خو دا غټې غټې زلفې نه نه ته ډېر غټې زه تا نه یارېږم غټ سړي نهسې یارېږم سمارټ هینس ملک مې خوښېږي کټې مې نه خوښ چې راباندې را ټوب کي چپلي ته وي کي یا خدایا او کنه خوانده ډبل ټیپ کوي مینه والو زه یم کنه ښه والله دا دونه سبانه مې نه خوښه چې انسان سم موټه یو رې سم کټي او کړه 10-15 نه کال باندې څوک راځي ګپ لګو اچھا ګپ ولګو نه ښه ما خو درتس دلته نه ما نور واړو شوړو چا به ګرونټ دې دا ګرونټ نه دي شبا کړي درځم او ماشومانی کم دې مالا واده نه دې کړو ماشومان به چېرته راځي اورې ماشومان مې ډېر خوښي والله خو بس ماشومان مې ډېر خوښي ډېر زیات زبردست او کنه اس کې مننه ما خاندې کنه رب ملکه وکړه والله زما چې کله وادي کنه دې ټول ټیک ټاک په خبريږي اورې چې نن د زویا واده دی پته نشته چې نصیب کې هم وادي یو کنه دوه ورځې جون دی کنه مینه والو زما خو د واده بیخي ارمان نشته داسې زندگی ښه ده اورې زه کوم ځای پاتې کېږم ولې رشته رالیږې څه اوبه کې او کنه اولام بچي یخه شي نه زه یخه یم وروره ته یخ شه راځه کنه واده خ کنه واده خ دې کنه خا خا په وختو کې دا نه پوهېږم ها وعلیکم السلام وعلیکم السلام زما د زړه سو تو زما د زړه ټوکرۍ خا یار په وختو میسج کې دا نه پوهېږم خا خو جواب دل درکوم اسلام آباد کې با چیلی چالا څنګه اسلام آباد کې با وخ تیریږي او ډېر ښه تیریږي او ډي او ورځه کیسی هم ټیکو زما زویا ما سره یې دا واده دا خبرې لري کې تاسو بل کار نشته واده شي نو زه بوشي غټ غټي ذمہ داریاں باندې سر باندې دغه شي هر چا ځړه به ساتي او زما نه دانی کې زه هر چا ځړه نشم ساتلې ما سره
دبل ټیپ کوي مینوال ډبل ټیپ مکمل کم شوې دی او ری بیګا دوی څه خولي مې چکه نه ډیر خوندې کړې او ری سلام قبول کا وعلیکم سلام او خان دا نمبر اورا سینڈ کا جواب په نمبر سکه ګوجر سنگ یو خدي وخت اسه غټ غټ بری خې دی ګوجرا زویا هاو ار یو سنگ خیم اس کے مننا دا جینے خو بیخی نہ راضی گورا ورتا یہ جینے یہ جینے دا لو خوین دی او کنین دی بر رو خجا دا دی ٹیم دی پاسی دو اور یو پنز بجے پاسی دلم چھ ٹائم بانگو نہ ویخا ڈر زویا انا دا ڈر رات ولی وی ڈر مو آیا ایس کے ولی ہائے آپ کو نہ ڈر سکتے مجھے آپ سے پیار ہے اچھا وعلیکم السلام کسی سر مر دے دانا کو چالستر گوخی ہو بیا بتی یخشی دسی تیز نور دے ولا استر گرا لی میرا تک رس شدا گورا تک سر نور دے اللہ بارانوں نے کی کہ اللہ نے بارانوں کیا اور شیدا داغ ختم شیدا سورتی سوکڑ کرتے ہوئے سورتی دا دا لڑا مڑا ختم شی اوئے سورتی یا دما باران ڈیر کو خیل اور نو ڈیر چاہت باران میں نہیں ہو نری نری حسن ویلکم دی سار سار ٹیم اوری باران میں خوخی چی سر اسلام آباد دے آو جی جم سم سنگے تو السلام علیکم سلام گران ایراتا خجی سلام مونہ کوکو وعلیکم سلام اے جنے صبر کو دید دید سنا رہے کم خلق شبر یو مال لگی پوچھی ٹیم راکی خیو مٹ حالا حالی حالی غطہ پیشو وائی زویا یرا گلالے اس نگرے رو جی پکڑی دی یوڑ میں بھی اخرو یوڑ میں بھی کنا ہے میں اخرا گورا رہا پالے کیوں کو کنزلی دے کڑی نو بیا گورا تا خو زمونگا کلی دے رشتیا زویا ملان ملان آلا کنم دیر گران دے سلام علیکم وعلیکم السلام قسم دې چې په لایف کې ډیر زیات مزه وکي مسلې مې اورې دي دسه مسلې دې اورې دي تم مسلې چا سري او ته دا چی اورې ډبل ټیپ دې سکي زویا سنگه خیما لو چې مې زه کولې چې لو خوینځه لو خو دې پراتی پاره ولم ما ته څه ویل کنه خپل نه ولکم دې لو خوینځه زه خزر اولم لو خوله ولی زما لا سونو ز په خپل لا سونو ډیر خپاسي لو خو وینځه کیسه ډیر مکا ها دا وګور ماشوم پړو کو سوري گیا غي ای زویا آ وایا اته لو خو وینځه دا دې ټیم دا پاسي دي کار 24 دی مسالې می اوري دي شو الله سره نه سار وختي مسالې اورا سار وختي سار نه دې ټیم سار وختي دا ټیم دا سټ ټیم دي چې ته مسالې اورې ضرور تا کال کوم زما پشان 15 بجې پاسا زویا لیونه دا وزن دي چې کو ما سار چې کو 64 ما یې سي بکواس نو قسم ډیرول منډه ورشه چې چې کوم درمان دي تعالم چې کوم نایس وای تباشو نایس آز دے آو کارا نائز دے نائز یو قسمتی بیوی زویا بی ملوانے من کر را گلی ہلو السلام علیکم دا خمانی بیلی دا خواسی یلی کر او رکم سیکی دا بردی زخد شکر دے ورش اگا بیکری تے ورش یو برون برد را لروڑا پیسی دلگا دو روڑا دو دو روڑا دو رور پا می گلالے پا دی تنہا پسی سی خزا سیدہ ہمالا دو برون برد روڑا خا پا آگا داگا کی سکی بس دا قانون دی کنه تنه سمارت کیږي ته واک نه کینه ته بس سمارت کیږي څنګه سره وختي منډه وې ها
دا خو سم روانه ده دې روانه ده ته څه ګورې چې نه بیگا ما ته جېری کنسلې کړې ده په خزه کې ورمنډم کنسلې مې کوله ته ما په لپ کې کنسلې نه کې کوښښ ما په لپ کې چې دې پیپړنګ یاره هغه خیر کنسلې مې کوله کې خو ده سر دې ټول ما ته چکل کړې دلته ما ته په لپ سمزه ما هغه مخ کې نه دي کنسلې مې کوزه ما لپ کې سر سر وختي ګنا ده ګلالې سم ما ډډوزه ده خپل انوي ولې ډډوزه ما ډډوزه خو تی د چسمار بچي ما ته ډډوزه مو وایي ای الله دې خیر وکي تاسو پټي مټي خې خلکو ته سلام علیکم سلام فیشن دې په کروڑونو دیو کله خې خلکو ته نوخه خبره ده کنه او مومنه ویلکم دې نوخه خبره ده چې ګور سپګې دل وګور پتا کې سپګې لرشه په کواس کې بغیر ته کوشه لرشه ګور خیم دې ورته ولا دا مشاهده دې خلکو ته خیم ولې ما لرکیګه ګوجره را پاسي وختو ته دې وګوره دا خو ما په خپل دویا ته مونږ ته لرشه مالش را له سره وګزا ولی زما دا ترول لري سو حاضر کو شما نه ما خام څنګه کو زه ته د پد شتي اه نشته سدي و شوم انسان د خوده تعالی ډیر بد شي ما څه شوم ته اخو شوم لري شو اخو سلام لري ښه ته ډیر مسلې اوري سخي انسان نه دی اه یغه د الله ډیر خوخي او ډیر سرانګي ټول ته کو لاله ډډو زدا کنه دا ډډو زدا څه پدی انټرست ساتم اوکي هاي مننه چيلي سي دا څنګه دی دا سيل چيلي چيلي الا بي سو ماچ چيلي څنګه زه د فولو کو چيلي چيلي زم هاي زم فولو کړم کنه زه کوم فولو کو زار شم درنه دا زمري مې شروع روزونه لګولې د قسم په خوده اوه اچھا پړ کې رحم نه راځي چيلي ثانک يو مننه ورنه سبا ګرانا ګراني دا مسافر ټول وچی لس لس روپيه جمع کړم دلیل چې کرمړې جدی ویلکم دی مننه چیلی مننه راش راش ریس راش ماما زی دلی ونه سره خپل بند اولا لا سو کتم دو ډېرې ګل رشمړې راسمړې چې جا غزه ته راځه چې واکړل شو راځه غزه ته ځو غستانه نه اوکي زما مننه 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 نو سلام.